دوستانو نن د MS Excel یو بل په زړه پورې ویډیو تاسو سره شریکوم چې په دغه ویډیو کې به تاسو د ډیټا انټری لپاره یو فورم څنګه جوړولای شئ ترڅو تاسو وکولای شئ په اسانۍ سره ډیټا انټری وکړئ. نو دوستانو راځو سٹارټ اخلو. اول به راشو یو څو هیډینګز به واخلم چې په فورم کې دننه مونږ سره کم انټری پکار ده. لکه د مثال په ډول زه به راشم دې ځای نه ما سره په هغه فورم کې دننه زه به ورته ورکړم چې ما سره یو نیم پکار دی په همدې ترتیب سره فادر نیم داسې زه به ورته ورکړم چې ډیټ آف برث بیا به زه ورته ورکړم کانټیکټ او په همدې ترتیب زه به ورته ورکړم چې ایمیل. دا هیډینګز ما سره په هغه فورم کې دننه پکار دي. که ستاسو نور هم پکاري نو تاسو دې ځای کې ورکولی شئ. ادنه به وروسته تاسو که چېرته هم دغه کوم ډیټ آف برث کالم دی دا انتخاب کړئ او بیا راشئ هوم ریبن ته. دې دپاره تاسو سره په کمپیوټرونو کې بس انتخاب وي جنرل. نو کوشش وکړئ د جنرل په ځای تاسو دې ځای کې دغه شارټ ډیټ والی تر څو په اسانۍ سره وکولی شئ په دې ځای کې تاسو ډیټ انسرټ کړئ. نو دوستانو اوس راځو بل سټپ ته. دا څومره چې دې ځای کې دغه هیډینګز تاسو لیکلي دا ټول به څه وکئ انتخاب به کئ. انتخابول نه به وروسته تاسو راشئ دې ځای کې د انسرټ ریبن ته. په انسرټ ریبن کې به تاسو راشئ دې ځای کې یو کمانډ دی چې هغې ته وایي ټیبل چې کنټرول پلس ټي چیرې شارټکټ دی. نو په دې باندې به تاسو کلیک وکئ. چې کله هم په دې کلیک وکړه نو ګورئ د ټیبل چې څومره رینج یا ساحه وه هغه ټول څه وشوه هغه انتخاب شوه. اوس لاندې دلته موږ سره یو چیک باکس دی چې موږ ته وایي مای ټیبل هاز ا هیډر. وای آیا دغه کم رینج یا دغه ساحه چې تا انتخابه کړې دی ټیبل دې نه هیډر رو جوړول غواړئ زه ورته یم بلکل. نو تاسو به دا ټیک مارک څه وکئ آن به کئ. که چېرته هم دې ځای کې دا ټیک مارک تاسو آن نه کوئ نو د ده نه به هیډر رو نه جوړیږي. هیډر رو وایي څه ته په هر یو ټیبل کې لومړنی کوم رو چې دا هغې ته موږ هیډر رو وایو چې اکثره وخت په دغه هیډر رو کې زموږ څه شي عنوانونه یا موضوع لیکل شوي. نو تاسو وګورئ تاسو به راشئ دې ځای نه به دا ټیک مارک آن کې ځکه چې دا ټیبل زه غواړم د ده نه څه وکړم دغه رو چې کوم دې ځای کې انتخاب شوی د ده نه زه هیډر جوړ کړم از ا هیډر دا راوستل غواړم. نو دا به زه اوکې کړم. تاسو وګورئ هغه ډیزاین آماده شو. اوس به راشئ دوستانو دا څومره چې دې ځای کې دغه ډیټا تاسو لیکلې ده اوس به دې دپاره موږ فورم جوړ کړو یا فورم موږ څنګه جوړولی شو. نو ډېر آسان سټپس دي. را به شئ فایل ته کلیک به وکئ آپشن باندې. آپشن نه به وروسته تاسو راشئ کسټمایز ریبن ته. په کسټمایز ریبن کې به تاسو راشئ د چوز کمانډز فرام په ده باندې به کلیک وکئ د بټن باندې او دلته به انتخاب کئ کمانډز ناٹ ان د ریبن دا به والی. چې کله هم دې ځای کې دا تاسو انتخاب کړه دلته زموږ سره په دې لیست کې یو کمانډ دی چې هغې ته وایي فورم. مخکې له دې نه چې دا فورم موږ پیدا کړو اول به زه راشم دې ځای کې دغه کوم ډیټا انټري چې موږ وختي جوړ کړی زه به دا ختم کړم. زه به دا دې ځای نه ریموف کړم او دا به څه وکړم اوکې به کړم. نو ګورئ اوس راشئ هماغه ځای ته آپشن او بیا به کلیک وکئ تاسو په دې کسټمایز ریبن باندې. دلته به انتخاب کئ کمانډز ناٹ ان د ریبن او اوس به تاسو هغه فورم پیدا کئ. نو زه به د کیبورډ نه اف پریس کم اف تاسو وګورئ اوس به فورم څه وشي پیدا به شي. دس از فورم. په ده باندې به تاسو کلیک وکئ او دا به دې ځای کې ایډ کئ. مخکې د دې نه چې دا دلته ایډ کئ ښه خبره دا ده چې د دې دپاره تاسو یو نیو ټیب والی یو نوی ګروپ دې دپاره جوړ کړئ چې په هغه کې دننه دا تاسو څه وکئ اډ کئ یا اضافه کئ. نو زه به د نیو ټیب ته راشم او د نه به وروسته ګوره دغه نیو ټیب دلته څه شو جوړ شو او دا به کلیک وکړئ. را به شئ دې ته که تاسو کوم خاص نوم ورکوئ نو هم ورکولی شئ. دا به انتخاب کړئ او رینیم ته به راشئ. ګوره په دې رینیم باندې به کلیک وکړئ. په رینیم کې به دې دپاره ورکړئ زه ورته ورکوم چې ډیټا انټري فورم دا مې ورته ورکړه یا ډیټا انټري مې ورته ورکړه او د نه مې پس دا څه وکړه اوکې مې کړه. په دې کې دننه چې تاسو کوم بل بټن اخیستی ده هغې ته هم که تاسو نوم ورکوئ نو کلیک کړه او دا رینیم کړه او دې ته هم تاسو نوم ورکوئ چې انټري فورم دا ما ورته ورکړه. اینی نیم هر یو نوم تاسو ورکولی شئ ضرورت نه دی چې دا ورکوئ. زه به را څه کړم اوکې به کړم. اوس په دې کې دننه به موږ دغه فورم څه وکړو دا به اضافه کړو یا به راولو. نو فورم به کلیک کړئ
او دنه به وروسته څه والي اډ به کېده. تاسو ګورئ په دې کې دننه دا اډ شو. اوس به دا څه وکئ اوکې به کوئ. تاسو ګورئ زمونږ سره یو ډیټا انټري ټیب څه وشو جوړ شو. په دې کې دننه فورم دی چې موږ ورته انټري فورم چې ورکړو نوم ورکړو. اوس به دوستانو تاسو څه وکئ دا چې څومره د ټیبل دغه رینج یا ساحه چې ده دا به انتخاب کوئ. انتخابول پکې شرط دی چې دا انتخاب نه بیا به دا کار نه کوي. نو زه به څه وکړم دا به انتخاب کوم او بیا به فورم باندې کلیک وکړم. که چېرته مې انتخاب کړی نه لکه تاسو ګورئ ما انتخاب کړی نه دی فورم باندې کلیک کوم نو دا کار نه کوي. نو زه به داسې چل وکړم چې دا به فرست سلیکټ کړم بیا به راشم کلیک وکړم فورم باندې. تاسو ګورئ څومره زبردست زموږ دپاره یو ډایلاګ باکس جوړ شو. اوس په دې کې موږ ډیټا انټري ډېر په اسانۍ سره کولی شو. نو زه به ورته ورکړم چې یو څو ریکارډ به زه ایډ کړم لکه حامد دغسې فادر نیم ورته ورکړم خان ډیټ آف برث 3/4/2020 او بیا به زه راشم کانټیکټ به دلته واچوم لکه شمیره د تلیفون او بیا به راشم دې ځای کې ایمیل به ورکړم لکه زه به ورته ورکړم چې حامد 123@gmail.com دا به ورکړم او زه به کلیک وکړم په دې نیو باندې. تاسو ګورئ دوستانو زمونږ هغه کوم ریکارډ چې دلته مونږ وختي ورک هغه په دې ټیبل کې څه شو راغی. اوس به د ټیبل ډیزاین لږ وکړئ لږ به تاسو پکې چینجز راوړئ تر څو دغه هر څه لږ فټ راشي. نو زه به راشم هوم ریبن ته. تاسو ګورئ دا ټیبل اوس فی الحال غیر منظم دی نو دا به زه لږ منظم کړم. نو ټول ټیبل به تیار انتخاب وي را به شئ د هوم ریبن باندې به کلیک وکړئ او په دې کې به راشئ فارمیټ ته او دې لپاره به او ټو فټ کالم ویټ دا به والي. تاسو ګورئ دا هر څه وشو منظم شو. بل ریکارډ به زه ایډ کړم نو ټیبل به زه انتخاب کړم را به شم ډیټا انټري ته او کلیک به وکړم فورم باندې او زه به راشم څه به والم نیو به والم. نو ګوره په نیو کې به زه ورته ورکړم چې بل ریکارډ دی موږ سره لکه زه به ورته ورکړم چې ولی دغسې زه به ورته ورکړم چې رحمان ډیټ آف برث زه به ورته دې ځای نه ورکړم چې 4/6/2020 او په همدې ترتیب شماره به تلیفون واچوئ او دې ته به ورکړئ چې ولی ایټ یا ولی 12@gmail.com دا به څه کې نیو به کې. دغسې ګوره موږ سره دوه ریکارډ واخیسته. تاسو دغسې نور ریکارډ هم ایډ کولی شئ. که چېرته کوم ریکارډ تاسو ګورئ نو فایند نیکسټ باندې کلیک وکړئ یا پریویوس شاتنی ریکارډ مخکې دغسې ګوره تاسو دې ځای نه کتی شئ. که چېرته تاسو غواړئ چې په یو ریکارډ کې تغییرات راوړئ ایډیټ وکړئ نو تاسو هم کولی شئ. لکه لیټ سپوز زه دې ځای کې د دې کانټیکټ په ځای بل کانټیکټ اچوم لکه تاسو ګورئ دا دی موږ سره زه به دلته ورته ورکړم چې 5678 او دا به دې ځای نه څه کړم نیو به کړم. نو تاسو ګورئ 5678 په دې ځای کې پخپله څه وشو چینج شو. نو دوستانو په همدغه ترتیب تاسو کولی شئ چې یو ډیټا انټري فورم جوړ کړئ او ډېر په اسانۍ سره تاسو په هغه باندې کار وکړئ. که چېرته یې بیرته ختمول غواړئ نو راشئ فایل ته کلیک وکړئ آپشن باندې. آپشن کې به کسټمایز ریبن ته راشئ او په دې ځای کې دغه ډیټا انټري چې کوم ښکاري په ده به رایټ کلیک وکړئ یعنې د موس ښي کلیک به وکړئ او دا به څه کوئ ریموو به کوئ او د نه پس ته اوکې کوئ. نو ګوره زموږ سره هغه کوم دې ځای کې چې هغه ډیټا انټري ټیب و هغه څه وشو ختم شو. دا و دوستانو د نن ورځې ویډیو. تر بیا چې ستاسو چوپړ ته حاضرېږم په لوی او بخونکو الله مو سپارم.